د نیوز پرېش چینل دونکو السلام علیکم ستاسو دیمه شي په موخړه ته ځال لاندو مهم خبرونو ته یونه موي د خوانزو پرانستلو په اړه اسلامي مرسته را خبرې روان دي د اسلامي مراتلو لوریدن جنودمنځنی او لیسونه پرانستاني ګڼ نړی وال خبرګونونه را پرولې او جنو ژر ترجمه د خوانزو د پرانستلو غوښتنه کوي دا د یونما د بشری وقونو د سانګ مشره لټلو نیو سره په تزمراکه کې ویلي د اسلامی مر سره پاډی کې د څو دن جنو د خوانځوي دروازې پرانیزي د یو نما د غ چربا کې د نجونو د خوانزو تړل د هواد پرمختګ پر وړاندې خنډ ګرني او وايي چې د نجونو د خوانزو تړل به د هواد پر اقتصادي او پرمختګ نه وړا خېسبوکړي نو موړه د ټولنې په پرمختګ کې د خزونقش مهم ګرني او زیاتوي چې لټلنې د نجونو او خزو ګوښاکول باید افغانانستان پر راتلونکو نه وړا خېسبوکړي نن په هواد کې د نجونو پرمختګ د متوسط او لیسو د تړل کې دوه درې سوه نه ورځې پوره شويب او ملیونونه دکون کې نشکوله چې ځو ته لړشی د اسلامي امارات لورې د جنو د منځنۍ او لسونه پرنستانه ګڼ نړیوال خبرګونونه راپرولې او افغان ول سربره نړیواله ټولنه تل د جنو د پاتېخ ونجو د پرنستانه غښتنه کوي دا او ملګری مللونو خوسته پاکدیکا کې زلزلہ زپلوطه 2000 کرونا جوړوي د افغانان لپاره د ملګری مللونو دفتر یو نام د خوسته پاکدیکا ویلایتونو زلزلہ زپللو لپاره د 2000 کرونو د بیا جوړولو شمنه وکړه د خوسته ځای چرواکی په افغانان کې د یو نام د دفتر سرفرست مشرف سیاسي مرستيال مارکس پوت زلځه غښمنه خوست ویلایته د سفر پر مال مسولینو او خلکو سره په لیدنه کې کړی سر دا سرچینه زیاته کړه د غلیدنه چې د خوست په ملکی او اگر کې تر سره شو د قرانې چورو سر فرست وزیر سراج الدین اقنی د خوست ازي چارواکو د اوشمر قومي مشرانو تر سنگ پکې د خوست او پاکتیکا ولایتونو د زلزلہ زپلو قرانې زينه مشرانو هم برخه درلوده د ملګر ملتونو د دفتر یو نه ما سر فرست او سياسي مرستيال مارکس پود زلپ د لیدنه کې د خوست او پاکتیکا ولایتونو زلزلہ زپلو سرخ په لا غم شرقي سرګندکړه و ویل چې د افغان حکومتي چارواکو سره په مغغې به د غو خلکو سره خپل مرستو ته دوام ورکوي قدرمنو دوستانو لمالتي مماننه